بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره دویم یو ډیټا ټایپ دی، موږ سیټ وکړو دا لیست دی. اوس په هغه په دغه کې ډایرکټ مطلب په ویژوال اپیرنس باندې موږ ته به څه شي نه پته لګي. کله چې کرلی بریسز راشي نو کرلی بریسز هغه کونډو والا اب موږ سره څه شي د پوره استعماليږي یا د سیټ ته پوره استعماليږي. کله چې موږ سره سکویر بریکټ راشي دغه سکویر بریکټ یا سکویر بریکټ چې راشي د موږ سره د لیست لپاره جوړیږي. لیست موږ ویلی شو چې لیست موږ سره که په نور ډیټا هغه کې وکړو پروګرامینګ لینګویج کې لیست موږ ایری ویلی شو. ایری او په لیست کې تقریبا چې سیم دی، خو ډیفرنٹ پکې څه شی دی. موږ سره په ایری کې فنکشن نه وي. ایری یو یوزر ډیفاینډ یو بلټ ان ډیټا ټایپ دی او موږ په بعضې ټایم کې د یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ هم یو ایری جوړولی شو. خو دلته چې د کومه ایری ده په دغه کې موږ سره فنکشن هم دی. اټ مین چې دا بلټ نه بلکې یوزر ډیفاینډ ایری ده، ځکه چې موږ سره چې څومره یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دي په هغه کې د پراپرټي سره پراپرټي دغه ته موږ د دغه پراپرټي سره فنکشن هم وي. نو دا پراپرټي شول، دا مختلف قسم ایکسټینډ شولو، ایکسټینډ نه اپینډ شولو، انزرټ شولو، کاونټ شولو، کلیر شولو، انډیکس شولو، دا شی دا فنکشن دي. کله چې دواړه په یو سنگل ټایپ کې راشي، یو سنگل ویریبل کې دا دواړه قسمه شی نه راشي، دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ یو کلاس او کلاس موږ سره دا نورمالي یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپس دي. دلته موږ دا څه کړلو، دا موږ ډیکلیئر او انیشلایز هم کړلو. چې ډیکلیئر او انیشلایز هم کړو، اوس دا موږ ووایو چې دا څه دی، دا موږ سره یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ لیست دی. نو آیا دا لیست دی که نه دی، نو د دو ځنه به زه چک کم. دا مې رن کړلو، ډیکلیریشن انیشلایزیشن مو وکړو په پرنټ باندې د دغه لیست 1 چونکې لیست موږ سره کی ورډ دی، دلته تاسو کتای شو. نو دلته ما څه وکړلو، دلته ویل کړو چې دا لیست ور سره د پیرنتیسز مطلب د کرلی د سکویر بریکټ ور سره ویل کړلو، نه انټیجر مطلب دا چې په دغه لیست 1 کې دا یو لیست په ټایپ باندې و یو انټیجر لیست دی موږ سره. اټ مین چې موږ سره مختلف ټایپ. نو دلته چې دا کومي ویلیو ما ولیکلې اول خدا چې دغه ځنه ما څه وکړلو، دا ویلیو ګوره دا لیست 1 والا دلته ما ولیکلو، دغه ځنه ما څه کړو دا پرنټ کړی ما کوم ځای کې ما خو صرف لیست پرنټ کړلو. خو دلته لاندې دا زمین چې څرنګې کوم ځای کې ما پرنټ کړلو، دا به دغه ځنه زه څه کړم دا ما کمنټ کړلو. بیا یې کرن کم دا به ما ته صرف ټایپ پرنټ کی. څه شی پرنټ کړلو چې دا یو کلاس ته یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ته او هغه کلاس کوم یو ټایپ ته لیست ته. اوس په دغه لیست کې مختلف قسم فنکشنز دي. اوالی موږ سره اپینډ موږ سره څه شی کې ګوره دلته که وکړو موږ سره په دغه کې څه دی 40 ویلیو پکې الریډي شتام دی. ګورم زه چې دا اپینډ کېږي پکې که نه. او اپینډ نارملي کله چې موږ په لاست کې یو ویلیو ایډ کوو دغه ته اپینډ یې یو چې کومه تیوریټیکل کنسپټ دی. دلته به وکړو چې دلته اپینډ باندې څه کېږي. دغه کې فار ایگزامپل ما دغه ځنه رن کړلو، چې رن مکړو تاسو کتای شو څه وکړلو، دا ویلیو چې کومه 40 دا د 50 په اینډ کې ایډ کړله. او اپینډ نارملی تاسو سره لیست کې چې کومې ویلیو وي هغه لیست ګوره د اصل کې داسې کار دی که تاسو یې نارملی په هغه باندې ځان پوهوو یې موږ سره په یو سپیسیفیک پوزیشن باندې کرسر بلینکینګ کی. کله چې زه په مغزه کې بغیر د سپیس نه انټری سټارټ کم نو وخت موږ څه او مغزه کې زه پریویس چې کوم لیکل دي یخ سره نیکسټ چې کوم لیکل دي دا ور سره اپینډ شول. او دا اصل کې اپینډ ما سره دا چې ما سره د پریویس کرسر که ما دغه کې پرنټ کړی وای ډایرکټ د لیست بغیر د دغه اپینډ نه. فار ایگزامپل دلته زه راغلم ما پرنټ ولیکلو، په پرنټ کې مو ولیکلو لیست 1، نو په دغه باندې به څه وشي دا کمپلیټ لیست په پرنټ شي او دا چې کوم بلینکینګ کی دا بلینکینګ به په دغه 50 باندې کېږي ځکه چې لاست ویلیو ده. پسې ما څه وکړلو په دغه لیست کې چې کومه لاست ویلیو چې په کوم ځای کې د کرسر بلینکینګ کی او ځای کې څه اپینډ کړل ته یو ویلیو اپینډ کا 40 بیا مو په ما لیست پرنټ کړلو نو بیا به ما سره 40 په ځای باندې بلینکینګ کېږي ځکه چې اوس لاست ویلیو دا شوه. ګوره دا ځنه وکسو فار ایگزامپل رن مکړلو دا لاست پوزیشن دلته بلینکینګ کړلو نو دغه پسې څه وکړلو نیکسټ کوم پوزیشن دی په هغه باندې 40 ویلیو ایډ کړله. خو دغه نه علاوه دا به زه څه کم دا به دغه ځنه بیرته کمنټ کم. موږ سره یو بل ورډ د ایکسټینډ ګورو چې په اپینډ او په ایکسټینډ کې نارملی په اپینډ باندې موږ سنگل ویلیو انټر کړله. دلته چې دا کوم لیست زه دا ایکسټینډ کوم په څه شي سره په دغه باندې ګورو چې موږ سره په دغه لیست کې په ایکسټینډ مطلب یو لیست سره بل لیست یو لیست دی ما سره سټوډنټ والا اخ کې زه نوی لیست ایډ کام کمپلیټ لیست نو په یو سنگل ویلیو باندې یې موږ سره په اپینډ باندې څه کېږي یا انکریز کېږي د سایز. او په دلته چې کومې موږ سره ایکسټینډ فنکشن دی نو په ایکسټینډ باندې ملټیپل ویلیو مطلب یو دوه لیست سره تاسو خپل منځ کې یو کوي نو د پوره موږ سره څه استعماليږي ایکسټینډ استعماليږي. دا ځنه مرن کړلو چرن مکړو ای 50 پرې خو پریویس لیستو کنه
دا ما سره پرینټ شولو. بیا پسې چې 40 50 60 مطلب دا که ته وغواړې چې ته ملټیپل کا کوېسچن یې راغلو چې یو لیست دی په دغه لیست کې زه غواړم چې ما سره فردر یو بل لیست ایډ شي په کوم فنکشن باندې باغ کیږي ویر کړی بي چې اپینډ کا ایکسټینډ نو په اپینډ باندې سنگل ویلیو ایډ کیږي په لیست کې او په ایکسټینډ باندې کمپلیټ دوه لیستونه دا لیست که زه دلته نور زیات کم فار ایگزامپل دلته ما چې کړلو 100 مکړلو 10 مکړلو نور چې څومره زیاتالی شم بیا مرن کړو دو ځنه چې وشولو ما سره د کمپلیټ لیست ایډ شولو چې شي سره د لیست 1 سره نو دا لپاره موږ شی استعمالو دا لپاره موږ ایکسټینډ ورډ استعمالو کله چې یو لیست ته په یو بل لیست باندې انکریز کې په لیست باندې انکریز کې نو لپاره موږ سره ایکسټینډ استعمالیږي خو بیا موږ سره انسرټ ته فار ایگزامپل دلته ما چې وکړلو دا ما ختم کړلو انسرټ نورمالي چې کلم ته یو ویلیو په یو سپیسیفیک دلته ما چې وکړو 0 مو ورکړو 50 مو ورکړلو ګورو چې زیاده په فرست پوزیشن باندې ورکړي کنه لیست کې انډیکس څه شی وي انډیکس 0 وي کنه اولنې ویلیو 0 وي ګورو چې دا موږ سره په فرست پوزیشن اډ کوي کنه څه شی وکړلو دلته په لیست کې څه شی پهله 10 ته کنه دلته چې ما 0 ورکړو دغه دا مطلب شلو مطلب دا چې زه په یو سپیسیفیک انډیکس باندې ویلیو انسرټ کولای شم یوزینګ انسرټ چې زه ورته انډیکس نمبر وخوم نو دلته دوه پیرامیټر وړي دا پهلا پیرامیټر ما ته انډیکس وخی د یو لیست یا یو ایری اولنۍ انډیکس څه شی وي دا 0 وي تاسو ته مو په تیره کې ایری کې ویلیو چې همیشه لپاره د لیست لاس ویلیو به د لیست سایز نه یو کم وي دا یو ام سی کیوز نن په بهرني اټلی ولا یو ټیسټ یونیورسيټي ولا پخ کې دام واز تاسو لر ولګم بیا وکسو مطلب دلته گرافیکلی ورکړیو چې یو لیست ته او په لیست کې مطلب سویپینګ و په لیست کې وخت کې ورکړیو چې ایری دا ایری سایز قدم روي او فنکشن په ترو باندې سویپینګ نو دا نورمالي موږ سره چې کلم یو ایری وي ایری کې ملټیپل لوکیشن وي پهله لوکیشن چې کوم نمبر هغه نمبر ته سپیشل نامه اخلي انډیکس پهله انډیکس چې کوم یا به همیشه لپاره د دغه اولنی نه یو کم وي نو دا اولنی 1 شولو کم ته 6 شولو 0 شولو او لاست به همیشه لپاره د ان نه 1 کم وي نو اچ شي وي ان ماینس 1 نو چې 10 وي نو دا به 9 وي چې 20 وي دا به 19 وي دا څه پسې څه نو دلته موږ 0 ورکړو نو دا موږ سره په کوم انډیکس باندې دی په فرست انډیکس باندې واچلو نو په انسرټ باندې په یو سپیسیفیک کوارډینیټ یا په یو سپیسیفیک انډیکس باندې موږ ویلیو اډ کولای شو خو بیا په یو لیست کې فار ایگزامپل دا زه ما دا ختم کړلو زه غواړم چې دلته په دغه لیست کې خو ما سره هغه نشته کنه ګورو چې څه شی ورکوي کاونټ دا غالبا چې په دغه لیست کې و خو بهرحال زه ګورو چې په لیست 1 کې 100 کاونټ کا نو 100 پکې نشته دلته موږ له شی راکړلو دلته به دا 10 کو فار ایگزامپل 10 مکړلو 10 پکې شته کنه اوس پی وکسو چې شیر لره کوي خا پرنٹ ما پکې نه پرنٹ کړای دا به زه بیرته 100 کم چې په 100 شی ورکوي نشته پکې که نه 0 یې ورکړلو فار ایگزامپل دا ما 10 کړلو د دغه ځنه ما رن کړلو رن مه کړو په دغه لیست کې څومره 10 دي دلته ما یو بل هم پکې کړلو 10 کړلو فار ایگزامپل دا هم 10 کړلو د دغه ځنه ما رن کړو 6 شولو مطلب دا په یو لیست کې یو سپیسیفیک ویلیو کاونټ کې دوه لپاره موږ شی استعمالولی شو کاونټ استعمالولی شو نو دا لپاره موږ سره شی استعمالیږي کاونټ فنکشن چې په کوم لیست کې معلومې په لیست سره به کاونټ فنکشن او چې کومه ویلیو په لیست کې کلکولیټ کې یا کاونټ کې نو ته به پکې هغه ویلیو ورکړي دا لپاره موږ سره شی استعمالیږي کاونټ فنکشن استعمالیږي خو بیا موږ سره کلیر دی اوس په دغه لیست کې ملټیپل ویلیو وي که نه دلته به په کلیر باندې څه شي دا لیست په کلیر شي که نه ګوره دلته ما څه کړلو لیست ما په لیست ډاټ کلیر مطلب دا چې لیست کلیر که څومره ویلیو وي واشه وټیکه چې لیست زه پرنټ کړم نو ما سره به پکې څه شی راشي څه شی به هم پکې نه وي که نه ختم به شي رن مه کړل نو ما له یې څه شی راکړو کرلی امټي بریسز راکړل ځکه چې ویلیو ته ما په کلیر باندې ختم کړل نو دی موږ سره یو فنکشن دی چې په دغه فنکشن باندې موږ ویلیو څه شی کولی شو موږ ویلیو چې څومره وي په دغه پیرنتیسس کې نه نه په دغه سکویر بریکټ کې دننه دا موږ کلیر کولی شو او په لاس کې موږ سره انډیکس دی فار ایگزامپل په دوزه کې دا 50 په کوم انډیکس دی فرست 0 1 2 3 4 5
ټوټل 6 ویلیو دي کنه n - 1 نو دلته به ما سره څه شی راشي په دغه باندې به ما سره راشي 5 ځکه چې په لاست انډیکس باندې دی دغه ځای نه مې رن کړلو چې رن مې کړو نو ما له څه شی راکړو 5 یې راله راکړو فار ایګزامپل دلته ما څه شی کړلو دلته ما کړلو 40 چې 40 مې کړلو نو 40 په کوم انډیکس دی په 1 باندې دی که نه ځکه چې په 0 باندې 10 دی نو دلته یې ما له څه شی راکړو 1 یې راکړلو نو دا مختلف قسم فنکشن و د نورم پکې شته دی دا به وکسو فار ایگزامپل دغه نه بعد ما سره څه ریمو یو فنکشن دی چې په لیست کې یو سپیسیفیک ویلیو که زه وغواړم زه دا ختمه کم نو زه دا څه کولی شم ډایرکټ په ریمو باندې یوه سنګل ویلیو د لیست نه ختمولی شم 40 یوه ویلیو ده ختمه مې کړله او بیا یې څه کم زه بیا پرنټ کم لیست نو ما سره به پکې دلته تاسو کتای شو 40 ویلیو پکې څه شوله ختمه شوله نو دا تاسو پکې ختمولی شو که پکې وغواړو نو تاسو یې پکې اډ کولی هم شو دلته اوس ما څه کړلو پاپ 0 دغه نه بعد به زه څه وکړم په پاپ 0 باندې مطلب دا چې یو سپیسیفیک ویلیو اوس 0 ما سره څه دی انډیکس دی که نه نو په 0 انډیکس چې کومه ویلیو دا ختمه که په 0 انډیکس باندې څه 10 دی ګورو چې دا ختموي که نه رن هم کړل نو تاسو کتای شو پیله ویلیو یې څه کړه په پاپ باندې دا یې ختمه کړله په پاپ باندې ویلیو د لیست نه ختمیږي دغه نه علاوه ما سره بیا څه شی ریورس اوس چې دا کوم لیست دی که دا لیست زه وکسم 50 په اینډ کې دی او 10 په کې دی دغه نه به هم زه څه وکړم یو داسې ویلیو به ته جوړه کړم چې دلته مې نه یې اډ کړي لیټ چې دا مې ایټ یې کړله دا اوس ما سره یو لیست دی که زه دا وغواړم زه دا لیست ریورس کم ریورس دپاره به زه دلته راشم دا خو ریمووله شولو دغه دی دلته به راشم فار ایګزامپل دغه ځای نه دا پرنټ په ورسره راولم دا دوه مې څه کړل دلته اوس په لیست 1 کې چې کومې ویلي دا په ریورس آرډر کې بیا به یې پرنټ کم چې پرنټ مې کړه نو تاسو کتای شو 50 پیله شوه 46 پسې شوه 10 په ټاپ و نو به 10 یې څه کړه اینډ یې له فسټ له راوستو فسټ یې لاست له بوتلو نو په ریورس باندې مطلب دا چې د لیست یو فنکشن دی چې دغه په ترو باندې ته څه کړی شي یو ویلیو د لیست والا په ریورس آرډر کې یو کمپلیټ لیست په ریورس آرډر کې دا پرنټ کولی شي دغه نه علاوه سورټ خدا اوس که موږ وکړو موږ سره خو په ارینج آرډر کې نه دي که نه ځکه چې ګډ ورډ دي که زه وغواړم زه دا ارینج کم نو دغه ځای نه ما سره په څه شي کې فار ایګزامپل دغه ځای نه ما 100 ووهلو نو تاسو کتای شو 10 شولو بیا 30 بیا 40 بیا 60 بیا 50 بیا 80 حالانکه دلته که وکړو موږ سره لیست په هغه کې نشته دی په ارینج آرډر کې نه دی نو دا تاسو څه شی کولی شو ارینج کولی هم شو بیا پکې موږ سره څه شی کاپي مې یو بلټین فنکشن دی دغه په ترو باندې که زه وغواړم نو زه یو کمپلیټ مطلب یو ایرے په یو بل ویریبل کې چې دا ما ډایرکټلی کریټ کړله او دا زه انیشلایز کوم د څه نه یو لیست نه چې هغه لیست یا هغه ایرے نه چې ما الریډي بره څه کړی انیشلایز کړی دی مطلب دا په کاپي باندې په دغه لیست 1 کې چې کومې ویلیوز دي دا لیست 2 ته کاپي کا بیا مې لیست 2 سارټ کړلو بیا مې څه کړلو پرنټ مې کړلو بره خو ما سره چې دغه ځای کې کومه ویلیو کاپي شي دا به په ان آرډر کې که نه مې په سارټ باندې لیست 2 ارینج هم کړلو آرډر کې مې کړلو انټر مې کړلو چې انټر مې کړلو دغه ځای نه مې رن کړلو نو ګوره دلته تاسو کتای شو چې دا کوم اوریجنل لیست 1 و لیست 1 چې په کوم آرډر کې دی ما سره لیست 2 په همغه آرډر کې راغلو په څه شي سره په سارټ فنکشن سره نو دا یې موږ سره د لیست مختلف قسم فنکشن و په کار دی چې که تاسو له راغله چې بیرته لږ ډېر کلیر وي دا سټرینګ والا څه فنکشن دی بس دا ګورو بیا بس کوم ځکه چې